السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستان و خرغلا زیم جاوید خان او تاسو جاوید خان آفیشیل چینل ګوري دوستانو کچیر تاسو غواړی چې د پی ڈی ایف فایل مایکروسافټ ورډ فایل ته ډیر په اسانه سره بدل کی یا کنورٹ کی نو دغه مکمله طریقه تاسو سره په همدې ویډیو کې شریکوم خو مخکې له دې نه دوستانو چې ویډیو په طرف لاړ شو کچیر تاسو زمونږ چینل ته نه ویستئ مهربانی وکړئ چینل ځان سره ضرور سبسکرایب کړئ ورسره خوا کې د بیل یا ګنټې نشان کې کاږئ او هلته بیا آل انتخاب کړئ ترڅو تاسو له ټولو نو ویډیوګانو نه خبر شئ او همدارنګه دوستانو ویډیو ته یو لایک هم ضروری دی دوستانو اوله خبره دا ده کچیر تاسو غواړئ چې پی ڈی ایف فایل د ورډ فایل ته بغیر له کوم سافټویر نه بغیر له کوم پروګرام نه چې تاسو هغه په خپل موبایل کې یا په کمپیوټر کې انسټالوئ کانورټ کړئ نو وړوکی شرط پکې دا ده چې تاسو باید انټرنیټ سره وصل یاستئ نو تاسو په خپل موبایل یا کمپیوټر کې انټرنیټ خلاص کړئ او بیا به راشئ دوستانو داسې یو براوسر به را خلاص کړئ زه دوستانو اکثره کروم براوسر استعمالوم تاسو چې هر یو استعمالوئ هغه به داسې را خلاص کړئ دوستانو او بیا به تاسو ورشئ ګوګل سرچ ته او ګوګل سرچ ته چې کله راغلی دوستانو تاسو به دلته ورته ولیکئ فایل فاصله کانورټر دام چې کله ولیکو دوستانو بیا به داسې سرچ کړئ دلته تاسو دوستانو ډیری ویب سایټونه درکئ خو تاسو به دغه اول نمبر ویب سایټ را خلاص کړئ آنلاین کانورټر ډاټ کام په نوم باندې دی دې ته به داسې ورشئ دوستانو دا ډیر زبردست ویب سایټ دی تاسو ته هر ډول فایل کولای شي چې له یو فارمټ نه بل فارمټ ته کانورټ کړي نو موږ څنګه کولای شو چې اوس پی ڈی ایف فایل ورډ ته کانورټ کړو نو داسې چې کله تاسو لاندې راشئ دلته وګورئ دوستانو پی ڈی ایف ټو ورډ دا یو برخه به تاسو داسې را خلاصه کړئ دا برخه م چې کله دوستانو داسې را خلاصه کړه بیا به تاسو راشئ چوز ا فایل باندې به کلیک وکړئ او د خپل موبایل د ډیټا نه یا د کمپیوټر د ډیټا نه په هر فولډر کې چې تاسو سره پی ڈی ایف فایل وي هماغه فولډر ته به ورشئ هغه فایل به انتخاب کړئ لکه زه دلته راځم دوستانو چوز ا فایل باندې داسې کلیک کوم او کلیک نه وروسته دوستانو داسې راځم فایل برخې ته بیا به تاسو راشئ دې درې خطون ته یا تری لاینز ته او دلته به کلیک وکړئ دې ځای کې تاسو ورته انتخابولی شئ هر فولډر کې چې تاسو سره هغه پی ڈی ایف فایل وي زما سره په ډاونلوډ والا فولډر کې دی زه به ډاونلوډ فولډر ته داسې راشم او دا فایل به داسې انتخاب کړم دوستانو چې کله فایل تاسو داسې انتخاب کړئ هغې نه وروسته هغه فایل دلته اپلوډ شي نو دلته اوس وګورئ دوستانو دا فایل داسې اپلوډیږي نو دا ستاسو د انټرنیټ سپیډ پورې اړه لري هر څومره چې ستاسو د انټرنیټ سپیډ زیات وي نو هغه فایل به زر اپلوډ شي نو هغې نه وروسته دوستانو بیا دا فایل به موږ کانورټ به کړو نو اوس پرېږدو چې دا فایل داسې اپلوډ شي دوستانو دلته وګورئ دغه فایل 100% اپلوډ شو اوس به راشئ دی سټارټ بټن ته او دې باندې به داسې کلیک وکړئ دا فایل به کانورټ شي دوستانو وګورئ دا فایل کانورټ شو اوس به پروسیس شي او هغې نه وروسته به یې مونږ ډاونلوډ کړو او زموږ سره به زموږ د فون په میموري کې یا مای فایل برخه کې دا سیو شي دوستانو وګورئ دا فایل زموږ سره کانورټ شو بیا به تاسو داسې راشئ ډاونلوډ باندې به داسې کلیک وکړئ او له دې نه وروسته به دوستانو تاسو راشي د ډاونلوډ بټن باندې به بیا داسې کلیک وکړئ او ستاسو فایل به تاسو سره ډاونلوډ شي دلته وګورئ دوستانو د فایل ډاونلوډینګ زموږ سره روان شو دوستانو اوس به زه راشم دغه پی ڈی ایف فایل به زه تاسو ته مای فایل برخه کې در وښیم دلته ګورئ دوستانو داسې به مای فایل را خلاص کړئ بیا به راشئ انټرنل سټوریج ته او بیا به راشئ دوستانو ډاونلوډ فولډر ته او دلته وګورئ دوستانو دغه ورډ والا فایل زموږ سره راغی نو د دې دوستانو مخکینی فارمټ پی ڈی ایف او دا لاندې تاسو ګورئ او دا اوس وګورئ ورډ ته زموږ سره کانورټ شو نو امید لرم دوستانو چې ویډیو به خوښه شوې وي ښه وخت الله پامان.